کلمی زان تکتل کلام استاکور تکتل کلمی زان تکتل کلام استاکور تکتل حسی حیرانو مبس مادا اللہ اللہ الرحمن الرحیم پسامون زکریز اکاڈمائی کی وائم تاسو تہر کلے اختریز بندار دو ملگرو سرا نن دا اختر لمڑے ورز دا پدے ورز درودات اولسوالے ولسونا پیاو زی د رودات ولسوالی دی د اختر المانزه تراوتی دی منگ هم را غلیو او موږ با اختریز بندار د ملګرو سلمانزو دل تز د درنو خاغول استادانو سره ایمه ټولو ته هر کله وایمه او د دې دونه به خبري او د اختر پیغامونه اورو علمیار صاحب روجی ختیر شوی او اختر مو څنګه پیل کړي مننه مومن صاحب ان شاء الله روجی خو خو وی او خپ دیوی چې عبادت هم پکې وکړه الله دې قبول کړي روجا خو یو بختور میشته که انسان لږ ځان پازاد کړي نو د مغفرت او رحمت او د تر څنګ د اور دوزخ د اور څخه د خلاصون میشته نو که چا لږ ځان پازاد کړي نو الله به ورته ډېر اجرونه ورکړي الله دې بیا په موږ باندې په خوشحالۍ راوړي دا روجا او اختر سهار دی راغلی او دلته لمانځه ته د اختر لمانځه جمعات زمونږ ساحه کې دی پلوته د غونډۍ په سر دی او ملګرو سره ته ناست یو بس هغه اختریزه میله م هم شروع کړې ده ناست یو او د ده تر څنګ څه وخت شته دی لمانځه ته نو تقریبا 8 بجې شاوخوا به مونځ کېږي او بیا به مانځه ته ورځو هلته څنګ ته اوس د دې مانځه څنګ کې دې پلوته لیسه ده احداد لیسه دې ته راغلي دي کې ناست یو دلته ملګرو سره یو ځای او ښه په خوشحالۍ دغه شېبې لمانځو استاده مهرباني وکړئ د اختر لپاره تاسو څه پیغام لرئ لیدونکو ته السلام علیکم محترمو دا چې موږ د عیدګاه جومات ته تشریف راوړی دی او د خپلو ملګرو سره دغه تختریزې شېبې لمانځو زه خو خپل ځاني ویم چې زمونږ په افغانستان کې د الله سوله راوړي امنیت تې راوړي چې دغه خوږې شېبې زمونږ نورې هم خوږې شي ډېره ډېره مننه نن د اختر اوله ورځ ده د خپل ملګرو سره یو مننه مومن صاحب دا چې نن د اختر لومړۍ ورځ ده موږ هم په خپل نوبت سره د افغانستان په دین مین ولس او متدین ولس ته د کوچني اختر مبارکي ستاسو د دننه به پښتو چې اختر دې څنګه پیل کړی دی څومره خوشاله یې څه احساسات لري مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله اختر هم په ډېر خوښۍ او خوشحالۍ سره پیل کړی دی الله دې وکړي چې په ټول افغانستان کې او بالخصوص په ټولې نړۍ کې د مسلمانانو لپاره د خیر او عافیت اختر واوسي او دغه کوم ویرس چې راغلی دی الله تعالی د دې روجې په خاطر د ټولو مسلمانانو د ملکونو نه ورکړي او پیغام مې دا دی ټولو هغه دوستانو ته چې دغه کرونا جدي ونیسي او د اختر په خوشحالۍ وکړي هغه له یادونه بس د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ شم تورو ته د سپین خبرې وکم په ما هر ورځ الزام د کوپر لګي زه کار څومره د دین خبرې وکم ټوله شپه رنګین رنګین خوبونه ګورم ټوله ورځ د یو نسبین خبرې وکم ته زما نرو بریتونو ته تا ورکړه زه به ستا په لونګین خبرې وکم اختریز بندار بیا هم د ملګرو سره او دا ځل ما سره دوه تکړه شاعران دي مهرباني وکړئ جابر خطاب صاحب که څه ویل لرئ پیغام لرئ د هغې تر څنګ لیدونکي تاسو نه د ښه غزل او شعر اورېدو تمه لري مهرباني مننه مومن صاحب د هر څه نه مخکې خو تاسې ستاسې ملګرو او د پاڼې ټولو لیدونکو ته مو سلامونه احترامات او د کوچني اختر مبارکي وایم خدای دې وکړي چې روغ او جوړ بی او پیغام خو دا د مومن صاحب ملګرو ته چې خدای دې د اختر په ټولو مسلمانانو بالخصوص دی په افغانانو په پښتنو باندې په سوله او خوشحالۍ سره تیر کړي نو اختر په یاد کې څو بیتونه به درته ویم چې اختر ځا مونږ خوشحالي نه لرو اختر ازا من خوشحالی نه لرو د زړه په خوخه زندگی نه لرو اختر ازا من خوشحالی نه لرو د زړه په خوخه زندگی نه لرو پرون مو پلار په جنازه کې مړ شو پرون مو پلار په جنازه کې مړ شو زکه په تن نه وی کالی نه لرو پرون مو پلار په جنازه کې مړ شو زکه په تن نه وی کالی نه لرو موږ نه پوهیږو چې موږ ولې وژنو
مننه مومند صاحب موږ نه پوهیږو چې موږ ولې وژنې او موږ چا سره خو دښمني نه لرو. جابر هتابه لر او بر مو وژنې جابر هتابه لر او بر مو وژنې په خپله خاوره خپلواکي نه لرو. ډیر علی خطاب صاحب نړۍ مننه. عالمیار صاحب مهرباني وکړي او لیدونکي په تمه دي ستا چې غزل به اوري. غزل دی مومند صاحب وایي جنگ د ماخامونو خوا نیولې ده, جنگ د ماخامونو خوا نیولې ده او ژوند د ارمانونو خوا نیولې ده. او وژنې تور په تور د مینې ځکه ما وژنې تور په تور د مینې ځکه ما او څنګ دې د ګلونو خوا نیولې ده. او مد او جزر دواړه د سپوږمۍ له مخ مد او جزر دواړه د سپوږمۍ له مخ لمر د بارانونو خوا نیولې ده. توری د غزل مې ځکه جوړ کترې او سترګو د خالونو خوا نیولې ده. محمد امان استاد مهرباني وکړي. مننه مومن صاحب زه خوشی نیم خو هم د شعران سره مینه لرم. دغه یو لنډ غوندې غزل لاسره دی, دا به تاسو سره شریک کړم. بس چې نور مه راخله بم ګوتو کې در سره ښه ښکاري قلم ګوتو کې. بس چې نور مه راخله بم ګوتو کې در سره ښه ښکاري قلم ګوتو کې. دښمنه دا ځل دې چیرته پرېږدم که خدای دې راکړي راته سم ګوتو کې. مننه وای دښمنه دا ځل دې چیرته پرېږدم که خدای دې راکړي راته سم ګوتو کې. ما درنه ګل ګل د ګلاب وغوښتې تا راته ونیول شرشم ګوتو کې. که خفه کېږي نه شوخي کومه در سره ګوتې لګوم ګوتو کې. د نن سبا د ریاکارو په شان اوږدې تسبیح به ګرځوم ګوتو کې. د مبارک زړه پرې قرار ومومي دومره تاثیر لري د سنم ګوتو کې. مننه مومن صاحب. زموږ شاعران هم د دې غمجن ماحول نه دومره متاثره شوي دي چې په خپلو شعرونو کې د دې ټپي ټپي زخمي زخمي هیواد احساسات رانغاړي او د یو زخمي افغانستان انځورګري کوي. الله دې دا زموږ د ګران هیواد د ټپونه ورغوي. په دې هیواد کې د سولې راشي, امن دې راشي, پرمختګ دې راشي, علم دې عام شي. په همدې ځای تاسو ټولو درنو لیدونکو ته اخلم اجازت. تر یو بل بنډاره مو پر اب سپارم. هر چیرې چې یاست لوړې او بریلي اوسئ. په اخیره کې به دا وایو افغانستان